chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम د फर्स्ट ईयर लास्ट नंबर चैप्टर हम स्टार्ट कړو او دا लास्ट नंबर चैप्टर ډیر انتهایی امپورټنت دی او ډیر انتهایی ایزی دی ایزی په دې باندې دی چې دا چیپټر سټپ بای سټپ دی نو چې کوم چیپټر کوم ټاپک سټپ بای سټپ کیږي نو هغه ډیر انتهایی ایزی می کا فرض کا تاسو په دې سټپ باندې ځان پوهاږئ نننې کوم ویډیو لیکچر شری په دې ویډیو لیکچر کې بعد د لاست نمبر چیپټر د فرست ایئر د کیمستري یو ټاپک ډیسکس کو هغه زموږ سره دی بیلنسینګ ریډاکس اکویشن بای اکسیډیشن نمبر میتھډ په 9 او په 10 کې من د یو ریاکشن د لپاره د یو ریاکشن د بیلنس کولو د لپاره یو اکویشن ولیکو هغه اکویشن د من ټرایل اینڈ ایرر میتھډ نوم ورکړو یعنی یو ریاکشن به منګه ولیکو د هغه لیفت ساید د هغه رائټ ساید بم سکړو برابر کړو ور اول ځان په هغه کې چې ریډاکس ریاکشن څه وي بیا په لګ بیلنس اکویشن څه وي یا ریاکشن څه وي په دې باندې لګ ځان په هغه کې ریډاکس ریاکشن دی ته وي چې یو ریاکشن وي او په یو ریاکشن کې اکسیډیشن ریډکشن دوانه کی فار ایگزامپل د یو اټم د یو سپیشي په کې اکسیډیشن وشي W species په کې reduction وشي oxidation means loss of electron reduction mean gain of electron combinedly called redox reaction او که فرض کا دا reaction موږ سمبولیک ریپرزینټ کوو نو redox equation بوته وي څه بوته وي redox equation اوس که فار ایگزامپل دا reaction balance نو دا balance نو مقصد سره unbalance او unbalance مقصد سره لکه فار ایگزامپل دا reaction مالیکول دا reaction زموږ سره unbalance یعنی دې سایډ ته چې په ریاکشن کې لیفت سایډ ته کم ایټمز کم کمپاوند کم سپیشي موږ لیکو هغه ته موږ ریاکټینټس وایو رائټ سایډ ته چې کوم موږ پروډکټس لیکو کوم لیکو ایټم لیکو کمپاوند لیکو مالیکول لیکو رائټ سایډ ته په ریاکشن کې د دې ایرو نه دې سایډ ته نو دې ته موږ پروډکټس وایو چې کله زموږ سره ریاکټینټس د پروډکټس نه وي برابر نو this type of reaction ته موږ unbalanced chemical reaction یا equation وایو او که فرض کا دا reaction سو بیلنس هو نو دې ته موږ سو balanced chemical equation یا reaction وایو خو دا reaction سره زموږ سره unbalanced دی ځکه خو موږ دا وایو چې balancing redox equation by oxidation number methods but what is mean by oxidation number oxidation state موږ څه وایو یعنی چې زموږ سره یو اټم وي یا ګروپ اف اټم وي د دې کې داسې یو اټم وي یا ګروپ وي هغه الکترون ایکسپټ کوي یا لوز کوي په د باندې چې کرنٹ کم چار راځي د دې لوز او د گین د وجه نه چې کم چار راځي سو اټ از کالډ اکسیډیشن سټیټ د ته موږ سوای اکسیډیشن سټیټ راځو ټاپک سایت 1 by 1 سټیپ ایگزامپل هم دا کو او 1 by 1 سټیپ هم وایو یعنی چې کله ته په دې طریقه باندې اکسیډیشن نمبر میتھډ باندې ته یو انبیلنس اکویشن یو ریډاکس اکویشن یو ریډاکس ریاکشن بیلنس کې نو تعالی څه کول پکار دي هغه خبرو لرز نمبر فرست write down the skeleton on unbalanced redox equation number first بس چل کې هغه کوم ریاکشن یې درکړي کوم اکویشن یې درکړي دی د هغه سکیلیټن راکا مینز هغه رائټ کا هغه ولیکا نو ما دا دی نمبر فرست هغه ما ولیکو هغه اکویشن زموږ سره زنک دی دا HNO3 سره ریاکشن کوي څه جوړوي ZnNO3 هول 2 او پلس NO او پلس زموږ سره H2O دا زموږ سره unbalanced redox equation the redox equation باندې خو پوه شئ چې هغه equation چې په کوم equation کې oxidation او reduction شي نمبر فرست اولنې نمبر خبره ده نمبر 2 سره write oxidation number or equation دغه equation دوباره ولیکا په دویم پیری ولیکا او چې رچانه الکترون لوز شوی دی د هغه د پاسه لوز الکترون ولیکا لوز الکترون به موږ په پلس ساين باندې ظاهرو مقصد دا دی چې په دې ځکه کې فار ایگزامپل چې کوم ځکه کې لوز شوی دی او لوز نه دی شوی ټول ولیکا مینز اکسیډیشن نمبر یې راغلی په دې ځکه کې زنک چې کوم دی هغه اکویشن می بیا ولیکو زنک چې کوم دی نمبر 2 سټیپ دار دی الکترون نه لوز کړی دی نه گین کړی دی نو چې نه الکترون لوز شوی دی او نه گین شوی دی نو دی اکسیډیشن سټیټ به سوي اکسیډیشن سټیټ
اولنې نمبر خبره. دویم نمبر خبره دا را د HNO3 ترازو په دې HNO3 کې په N باندې کم چارج دی +5 دی. د دې اکسیډیشن سټیټ سره +5. ها اوس راځو دا زمون سره سي دا زمون سره ریکټنټس دي پروډکټس سره راځو. په پروډکټس کې د زنګ 2 الکترون لوز کړو نو کم چارج پی راغی +2 چارج پی راغی. ٹھیک شو. ها چې الکترون لوز کړو نایټروجن دلته څه شو نایټروجن دلته اکسیډیشن سټیټ کم شو دلته +5 هو صدر راغی +2 تر راغی. نو د قشان په دې باندې په دویم نمبر سټیپ کې څه وکي اکسیډیشن چې کم سټیټ تی هغه پیولي. Step number 3. Identify oxidizing and reducing agent. په دې equation کې oxidizing and reducing agent identify کوي. او وايي چې چا oxidation شوی دی چا reduction شوی دی او هغه ته یو arrow هم موزي. نو ګورئ زنګ زمون سره نمبر 3 step. زنګ زمون سره دا نه الکترون لوز کړو نو چې لوز اف الکترون وشي سو الکترون لوز کړو دوا لوز اف الکترون ته موږ سوایو اکسیډیشن و. نو چې څوک لوز اف الکترون وشي د چا اکسیډیشن وشي هغه لمنګ یو نوم هم ورکو اکسیډیشن خو شو خو ریډیوسینګ ایجنټ نوم ولا ورکو. سره نوم ولا ورکو ریډیوسینګ ایجنټ نوم ولا ورکو. ٹھیک شو. ریډیوسینګ ایجنټ څه دوی reducing and oxidizing agent ویډیو وګورئ تاسو پوه شئ. ها نایټروجن د +5 نه لاړو څه ته لاړو +2 ته. نو د +5 نه +2 ته تلل دا کم شو د دې ریډکشن وشو او چې چا ریډکشن وشي هغه ته موږ څه وایو هغه ته موږ ریډیوسینګ ایجنټ وایو هغه ته موږ اکسیډایزینګ ایجنټ وایو. څه ورته وایو ګوره چې چا اکسیډیشن وشي ریډیوسینګ ایجنټ بوته چې د چا ریډکشن وشي اکسیډایزینګ ایجنټ بوته الټا نوم بوله. ٹھیک شو. ها نو دی لګورا اکسیډیشن نو اکسیډایزینګ ایجنټ باندې چې اکسیډیشن یې وشو ریډیوسینګ ایجنټ بوته که فرض کا ریډکشن یې وشو اکسیډایزینګ ایجنټ بوته. نو ګوري د چا اکسیډیشن وشو چا ریډکشن وشو هغه مونږ ته هم پته ولګی د زنګ اکسیډیشن وشو دلته د نایټروجن څه وشو ریډکشن وشو. Step number 4. 4 number step کې سری hence the species are oxidized or reduced can be written as چې د چا اکسیډیشن شوی دی چې د چا ریډکشن شوی دی هغه سپیشي ولیکي. نو ګورئ زنګ پلس زنګ پس کې په 0 فارم کې +2 ته لاړو نو چې +2 ته لاړو لوز اف الکترون وشو نو د اکسیډیشن وشو د چا اکسیډیشن وشو د زنګ اکسیډیشن وشو. ها نمبر 2 زمون سره څوک نایټروجن نایټروجن په دې کې دی نایټروجن زمون سره څه چلو کو د +5 نه لاړو د +5 نه څه راغلی +2 ته راغلی نو د دې اکسیډیشن سټیټ کم شو نو چې چا اکسیډیشن سټیټ کمی هغه ته موږ څه وایو ریډکشن وایو. نو د دې ریډکشن وشو په دې کمپاوند کې د نایټروجن څه وشو ریډکشن وشو مینز ریډیوس. 4 نمبر پوینټ دا شو دا قشان step by step بدل. Number 5. 5 number point سره multiplied the equal multiplied the equation multiply کې equation کوم equation یادای دا equation پس کې a by 3 دا a چې کوم equation دی دله په 3 کې ضرب ورکا او دا b چې کوم equation دی دا equation یادای دله په څه کې ضرب ورکا دله په 2 کې ضرب ورکا. دله موږ په دې 3 او په دې 2 کې ضرب ولې ورکو ځکه په دې 5 نمبر سټیپ کې دا خبره یاد ساتئ ځکه دله موږ په 3 کې ضرب ورکو دله موږ ځکه په 2 کې ضرب ورکو موږ وایو چې زمون سره لوز اف الکترون چې څومره الکترون لوز شوی دي هغه الکترون به ایکسپشن وي چې د دې ایکویلیټی راشي دا ایکول شي. لکه فار ایگزامپل 2 الکترون لوز شوی او لس گین شوی نو دا خو ایکول نه دي. د دې خبرې مقصد دا دی چې لس لوز شو نو لس به گین شي. دلته لوز اف الکترون او گین اف الکترون یو شان نه دي ان ایکول دي نو د دې د وجې نه موږ دا 5 نمبر سټیپ کوو د ملټیپلیکیشن سوال ورکو ضرب ولا ورکو سوال ورکو ضرب ولا ورکو. ها نو ګوري زنګ سوري دیلا په 3 کې ضرب ورکې دا مالی کې پس کې ولا ضرب ورکې په 3 کې بیا HNO3 زمون سره سوري دا یو دی موږ دا خبره کړې چې دیلا په 2 کې ضرب ورکې 1 نو دا 1 مول دی دیلا په 3 کې ضرب ورکې نو 3 مول بشي دا زمون سره 1 مول دی دیلا په 2 کې ضرب ورکې نو دا بشي. دغه ایکویشن بیرته داسې ولیکي صرف دیلا پس کې ضرب ورکې په 3 کې او دیلا پس کې ضرب ورکې په 2 کې ضرب.
نو دا دی ها دې له په دې سره 3 راغی او د دې سره 2 ټیک شو نو دې له موږ څه ورکو دې له موږ ضرب ورکو بیا زموږ سره 6 نمبر سټیپ څه دی 6 نمبر سټیپ دا دی چې کله تاسو دې له ضرب ورکو یو لم په 2 کې ضرب ورکو بل لم په 3 کې ضرب ورکو نو چې دې لم ضرب ورکو نو بیا به 7 نمبر سټیپ اصل کې دا 5 دی په 6 نمبر سټیپ کې بیا داسې وي چې لیفت ساید او رائټ ساید دا کم ایکویشن چې کم دی دا جمع کوي نو چې جمع کوي اصل کې ما ډایرکټ دغه راوستري دا دوانه چې کله جمع کوي نو دا ایکویشن به راشي څه به راشي دا ایکویشن به راشي دا چې ټوټلی ته 8 کې صحیح نه ها بیا زموږ سره اصل کې په 6 نمبر سټیپ کې دغه بیا زموږ سره 7 نمبر سټیپ دا اصل کې 7 نمبر سټیپ دی په دې کې سری خو مالي غلې 6 نمبر سټیپ ټیک شو ها په دې کې به بیا څه کوي بیلنس د ریسټ اف د ایکویشن بای سمپل انسپیکشن میثډ یعنی په اخیره کې داسې چل وکړي چې کوم ته موږ ټرایل ان ایرر میثډ ویلو ټرایل ان ایرر میثډ موږ څه ته ویلو چې یو ایکویشن و هغه به موږ په کوفیشنټ باندې بیلنس کوو وګورئ دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ دا یو ټیچر تم پته نه وي چې دا په څه باندې بیلنس کیږي ډایرکټ پته نه لګي دا به اول موږ 1 دغه کو بیا به 2 دغه کو بیا به 3 دغه کو دغه شان په قلاره دا به ورو ته ورو دا موږ بیلنس کوو ټیک شو ها نو دی خو ګورئ دلته زموږ سره زنګ سوري دلته زموږ سره زنګ 3 ټیک شو دلته زموږ سره زنګ سوري 3 ټیک شو ها دلته زموږ سره HNO3 دی خو ګورئ HNO3 2 داري او دلته زموږ سره نایتروجن ته ګورئ نایتروجن دا 2 دي دلته زموږ سره سوري 3 دونه شي یو دا 3 دی او بل 2 دی نو چې دا شو نایتروجن دلته 2 دي او دلته چې شو او 2 دا شو 8 شو د دې خبرې مقصد دا دی چې دا سایډ چې کوم دی دلته اټم موجود دی دله موږ چې کله په 8 کې ضرب ورکو نو زموږ سره بیلنس شي نو ما څه چل کړی ګوره 3 2 HNO3 شو دا په خپل ځای باندې لیکلی دی نو په 6 مې ورسره دغه کړي یا داسې وکړئ 6 ورسره جمع کوي 6 HNO3 ورسره جمع کوي او 2 دا دي نو 8 شو داسې هم ټیک دی یا داسې چل وکړئ چې ډایرکټ دی له په 8 کې ضرب ورکوي نو یو څیز ٹھیک شو ها نو دلته راسري 3 دونه چی او 2 8 داس شو بیا زمون سره څه پاتې شو واټر پاتې شو واټر زمون سره داري واټر نو واټر له پس کې ضرب ورکي واټر له 4 کې ضرب ورکي په 4 کې ولې ضرب ورکوي دی خو ګوري دلته زمون سره سری هایدروجن زمون سره سوري 4 2 دا شو او 6 دا شو اته هایدروجن شو دلته خو کفرس کدا صرف سمپل H2O نو هایدروجن خو زمون سره دوه راغله نو یو سایډ ته هایدروجن اته دي بل سایډ ته زمون سره هایدروجن دوه دي نو د لمه په 4 کې ځکه ضرب ورکو چې زمون سره څه شي هر څه بیلنس شي نو ګره دا خبر ذهن کې نوٹ کړئ چې په بازي اکسیډیشن په بازي ریډاکس ایکویشن بای اکسیډیشن ریډکشن میثډ کې دا سټیپ نه راځي خو په بازو کې راځي په بازو کې چې دا سټیپ تاسو څنګه وکړئ ډایرکټ ریاکشن چې کوم د ایکویشن چې کوم دا بیلنس شي خو په دې کې دا یو سټیپ راغی ها اوس فائنل ایکویشن سره دا دوه جمع کړئ زدن دا په خپل ځای ولیکئ دا دوه جمع کړئ شپږ دای دوه دای اته شو ها دا نور دغه په ځای باندې ولیکئ نو دا زمون سره څه شو دا زمون سره فائنل ایکویشن شو تاسو با یو ریډاکس انبیلنس ایکویشن څه کوي بیلنس کوي په کوم میثډ باندې په اکسیډیشن نمبر میثډ باندې چې په اکسیډیشن نمبر میثډ باندې دا کوي نو دا سټیپ په فالو کوي چې کله تاسو دا سټیپ په هر یو ایکویشن باندې فالو کوئ نو تاسو نو به ایکویشن نه غلطي که فرض کنه فالو کوئ نو بیا تاسو خطا کی ثانک یو ویری مچ